ګر غدو کو نن په 400 کې ډیره زیاته تیاری شی او پی ڈی آئی والا د 400 چوک کې به مظاهره کو چوک کې دو درې ګنټې تیرې شوې خو نو ول ام پی ار غي نه ایم ان ار غي او نو ول ورکران روتل او بس دې کنه یار ورکران نو ستړي شي چې په حکومت کې مونږ مظاهره کو چې د حکومت نه وځو هم مظاهره کو زمون به بل سکار نه خو بس سره مظاهره وي قام هم بس په دې ستړي ننن د پی ٹی آئی دغه شو چې کوم دغه پلاپ شو او د سټیج د بیا جانګیر رضا صاحب هغه د مایوسه اعلان وکړ ډیر مایوسه په نظر راته هغه دغه و بچیره تاریخ یې ولا بدل کړ چې دا په بل تاریخ باندې بیا دا کو او څوک راله رانغلل نو نن ما وکتل چې یقینا د 400 خلکو کې شعور راغی پښتنو کې شعور راغی چې په اړه خبره باندې نه راپاسي چې دې وخت کې ګرانی د چا کار دی په هغې باندې کنټرول د چا کار دی او هغوی هم راځي او احتجاج کوي نو دونه پچکانه حرکتې خو نه دي په کار دې قوم سره به تر کمې تاسو دوکې کوئ دې وخت کې عمران خان منو چې پاپولر لیډر دی اکثریت یې په پاکستان کې شته په څلورو واړو صوبو کې شته په پنجاب کې حکومت دی په گلګت بلتستان کې حکومت دی په پښتونخوا کې حکومت دی خو دا دوه صوبې چې موږ ته پاس کو 15000 میټر ټن غنم رالیږي ولې نه رالیږي دا وزیر اعلی ورته سترګې نه شي پرنولی نن ورشه په پنجاب کې ځای په ځای په 600 روپۍ باندې سرکاري پتروړه ده او داسې کولو پراته دي هېڅ قسمه رشه دغه نشته دلته کې په ټرکونو پسې دا منډې دا زلالت په یوټیلیټي سټورونو باندې دا رشه غنم او اوړه چې کوم دی هغه سرکاري خلکو له ځي خو دلته بیوروکرات هم څه کوي نو ذمهوار دا صوبایي حکومت دی دلته ډی سي اے سي دا د دې صوبایي حکومت د لاندې راځي ترانسفر پوسټنګ یې دوی کوي نو خلکو ته به اسانتیاګانې ورکوي او چې نه یې ورکوي نو دا ایم ان او ایم پی اے ذمهوار نو د دې هر څه باوجود چې کوم دی ته راځي مظاهرې کې مظاهره تاسو له نه ده پکار بنیاد د دې ګرانې چې ښودلې دي ایم ایف سره معاهده چا کړې ده لاسلیک چا کړې دي د عمران خان صاحب هغه بیان چې ما تاسو ته په یو ویلاک کې مخې ته راوستو چې قومه تیار اوسې تیار ګرانی را روانه ده ډېره زیاته را روانه ده او ایم ایف نه چې موږ کوم پروګرام روړی دی نو د هغې په تناظر کې به ګرانی نوره زیاته راځي دا کومه ګرانی چې ده د دې نه به یو په دوه راځي دا خبرې تاسو نه دي دا نننی خلکو ته یادې وي دې مظاهره لرانلو او د پی ټی آی شو نن په 400 فاروخ اعظم چوک کې د 3 غنټې تایر باوجود چې کومه دا غپلاو شوله هیڅ څوک ولرونه وتل ټول ټال چې کوم دي سلور پینځه کس